ورديه صار ما خذها ديسكي بيتشي ورديه ديسكي بيتشي ورديه بلغرو اخيرا كده يو خبركم نن ده خبر اوكلا دمرا ده لك دي الك يو يوتوب منتال ريسيرش هوكا بدمرا زموارا هو ده ناستي يوتوب منتال ريسيرش هوكا وجمون ملكا تناوشو کسی جوڑی شوی پس تخینه دا منظور مسعود نا منظور پشتین جوڑ شوی لکا افتای دا غرکا او دا تیر پفا نا منظور پشتینو دا تا دمرا نالای که چه تا دمرا ریسرچ نشکا ولی چه دا نم نا دا تا کم وقت نا منظور پشتین دے او بیا الزام لگئی الزام لگئی چه دا افغانستان نا سپورٹ را زیلتا خلق تو پی پسر را یلتا ای کامنسو نا دی فیس بوک تی خلق سپورٹ کئی دو دا تا دا تا پوست کونم زده داتا پوز کوم چه کلا ستاده ده پاکستان ده طالبان ده افغانستان پا طالبانو بانده بیت کئی باقی من اختایی چه اعتراض ده کلی خود منظور پشتون پا توفه بانده ستا اعتراض ده ملگرو دی اوز ده بکرهت شکار دی هر هر پا استعمال کلا و انشالا پتیخ تا دی خبر آل پرون میں اسلام آباد کم ده خبر کلوا نندل تا پیادا خبر کوما چه دا اوز ده اصاب و جنگ ده اوز دی پتیخت دی و بارحال دا زمونگ دا قوت هم دی امتحان علی چی پا دی خلقو که سمرا حمد دی سمرا دی ریزیسٹنس کمیشی بارحال ساسو دی اتفاق ساسو دی اتحاد و دا پوٹول پاکستان کی شکم نحتی جاجی نوشو دی دی تا دیر زیاد مضبوط یو میسیج کرنے کڑے دی در آسیب غپور دا آسیب غپور دی پریس کانفرنس نن اٹول خبر اخ کارشوی دی و بارحال امداغا شانتی حمد پساتو امداغا شانتی جورت پساتو قداغا شانتی اتفاقی انشاءاللہ دا خوڑیر بولو کی قوت دے قدق و شانتی لسم لسن دا زیاد قوتون راشی لسن دے پر وڑے خلق کرام شی لسن دے پر وڑے دارم راشی زمون دے قوم دا اس کی سمجیان سپنی شی راسو ولے تاسو چولو در حتی جوزل بیادر شکری آدھر مرمائی دیشت گرد دیشت گرد زپایو ٹپا باندی دیر درنا خپای ملگر را گوارم ٹپا دا سدا چی ٹپا کمیو ٹپا دا ٹپا دا نزوانان پورا نشوا گران وطن چی نکی پا دی گردی نپا دی ٹپا باندی زا سنیجاز را خواست کن تراش اپنا خیلات زارو کی سنیجاز خو تلکی نا خات با پاسی نا آو کن استار ڈیوٹی دا ناس تیرا زن لے اڈم کا بسی ہاں دے او گیتا ملا ورطا راتا ہوگا لگ شاتا شئی اس بیا بیا لگ ورا خواش او لگی دی فوڈی رو محترم خواہی دو لگ را مخ کشا آواز نی درزی اس درزی لگ را مخ کشا تلگ را مخ کشا دیر مان بس رونو نن با سنگا چیزا مونگا مختلف دا رونم خبر اوکا محسینم خبر اوکا مشرانو هم خبر اوکا نن آسف غبور و خفور سے با طول خبری تکولی نو پا خبرو پا مینس کی بے یو نا یو دا سی الزام لگو یو نا یو دا سی خبر بے کولا نو دا دین اندازه لگی چیز کلستا پریس کانفرنس دا یو پرامن تحریک طول ستا پریس کانفرنس داغی دغشی خلاف شی دا دین اندازه لگوی چی سونا زوری ور کرده دی سونا تکلیف ور دور رسی خلقوی بیاوی منگ سر خبری نکی یو طرف تر خبرو دا پارا وینا کوی او بل طرف تا چی کم دا زور نیرا کوی شروعاتی او کو دا طولنیز رسنو کی دا سوشل میڈیا کی زور نیور کولونا ٹرولنگ کولونا تصویران ور کولونا الزامات لگولونا او بیا پاملی تو گرانگلل کل پریلیانو باندی پولیس تورلیگل کل ایف آئی آر اکٹ کول کل آخر کی دی خبر تراور سے چڈا زوتا پا کراچے کی در انجر را پس اکڑل چی چرد بچا مونگل ڈوڑے اکڑا چرد بیرالا میٹنگ تا بیرو گوختو چاو بے اوبر آکڑی چی چا با ہم سے خبر اوکا نو باغی کی بے آگا کسان بوت لیل کچا با دا خدای دا پارا ہم مونگ سر سمرس تکڑی و پکرا چاہے کی نو ہم بے آغی پسی بلار داغی کور مخیطا با بلارو سرویلنس بے کاؤ داغی سڑی بے بوتلل زوانان بے تے بوتلل
چکلا په یو کام کې داسې حالات راشي چې یو روغ ریاست غټ غټ ریاستی ادارې د هغې خلاف ودرېږي او هغې کې ځوانان را بیدار شي پیغلې را بیدار شي د هغې کام مشران را بیدار شي نو هغه وخت وي چې هغې خپل د حق غوښتنه کولی شي نن ډېره په تکلیف باندې مونږ دا وایو چې دلته مونږ خویندې یو څو خویندې ناستې دي خو ډېر نه دي وروڼو هله به هم مونږ د دې ریاست او دونه مضبوط ادارو سره ادریدی شو هغوی مخې ته ادریدی شو چې کله زمونږ ټول کام ادریږي او چې کله مونږ ټول کام خبره کوو نو هغه ټول کام کې زمونږ خویندې میندې هم راځي مونږ چې کله د حق خبره کوو نو مونږ وایو میندې خویندې د راته صرف په کورونو کې دوا کوي دا مونږ صرف دواګانو له نه دي ساتلي چې یوه مور یوه خور مونږ سره ادریږي او د حق غوښتنه کوي او چې کله بیا مونږ ریاستي ادارو ته ولاړ یو دومره مضبوط ادارو ته ولاړ یو نو بیا زمونږ ټول کام په کار دي چې ودرېږي او دومره بې شرمه ادارې دي چې کله هغې زمونږ وګړي زمونږ ورکران زمونږ ملګري چې هغه ښځې دي که سړي دي چې د هغې ټولو خلاف راوځي نو په کار ده چې زمونږ ټول ورته ودرېږي او چې کله د پښتون کام د حق غوښتنه کېږي نو مونږ سره نور خلک بیا نه ودرېږي چې کله مونږ د حق غوښتنه کوو نو خلک وایي تاسو په مخصوصه ایجنډا کار کوئ وی تاسو مخصوص ایجنډا لرئ بیا خلک مونږ سره مونږ د مونږ معاشي قتل هم کوي زمونږ چې په معاشره کې سوشل آیسولیشن هم کوي خلکو ته وایي دې سره مو ودرېږئ دا خطرناک خلک دي دې سره که ودرېږئ نو تاسو ته دا نقصانات در رسېدی شي یقین وکړئ وروڼو خویندو چې مونږ څو پورې په دې ریاست کې چې د حق غوښتنه په چار نه وي کړې ټول کام ورته نه ودرېدلی نو مونږ حق نشو اغوستی د دې خلکو نه بیخی ترنه نشو اغوستی ځکه چې دا خلک چې کوم مونږ ته مخامخ ولاړ دي هغې ټول عمر زمونږ وسایل خوړلي دي ټول عمر لکه د مار زمونږ په وسایلو ناستې دي لکه د خامار پې ناستې دي بیا چې اوس به درته وایې چې پاسه زما حق مال راکړه هغه خو تاله اوس دانه په اسانه نه درکوي دومره په اسانه خو هغه تاله لاس کې او پلیټ کې نه درکوي څو پورې چې ورته ته ودرېدلې نه تا ورته دا ویلي نه چې نه ستا د ګولو نه یارېږم نه ستا د دړکو نه یارېږم نه ستا د اف آی آرو نه یارېږم او نه ستا د دې بدماشان نه یارېږم چې څه کولی شي چې څه درکې ورکولی شي چې څه کولی شي هغه وکړه که د میډیا بلک آوټ کوي نو مونږ سره د ټولنیز رسنو د سوشل میډیا طاقت شته او نن یې ورته مبارکي ورکړه ورته شکریا م ادا کړه چې شکر دی او ډېر زیات شکر گزار یم د پاکستاني میډیا چې اګنور کړی دي سونه باندې ګور دهشتګر او دهشتګرد خو څه کم دي چې دهشتګردانو ته د امن کمیټي وایي دا څنګه امن کمیټي را چې د پورم نه د ریلې وګړو باندې حمله کوي دا څنګه امن کمیټي ده چې ټوپک ورسره دي دا څنګه امن کمیټي ده چې د عام وګړو نه ټوپک اغشتي دي او دي سره ټوپک شته او ټوپک د کارتوس هم د دې د دې استعمال کارتوس دي خو د دې خلک دي ګون مرا پښتون مرا یا کیس کلا هو یا ګون مرا پښتون مرا یا کیس کلا هو یا ګون مرا پښتون مرا نو خویندو چې څو پورې پښتون یو اتحاد یو اتفاق شوی نه چې دای دا دا خبره ځان ته نه یخي چې د پښتون حق او د پښتون کام د حق خبره نو بغیر د هیڅ سوچ نه به مونږ هغه ځای کې ودرېږو مونږ به د حق خبره کوو مونږ به خپل مشران بچی ټول دې ته ودرو چې زمونږ بچی وجني زمونږ ښځې سرتوره کوي نو په کار ده چې ټول ورته ودرېږو په کار ده چې دې خبرې ته اوس خپل د ژوند یو واحد فریضه وایو چې د دې ریاستي ادارو چې هر قسمه بدماشي ده هر قسمه غونډګردي ده هغې کې به ورته ودرېږو هغې کې به ورته دا خبره کوو چې مونږ نور ستا د دې جبر زغم نه لرو نور د دې ته د دې جوګه نه یو چې تا ته ودرېږو ستا دا ظلم برداشت کو او دا یاد ساتئ چې کم کامونه د دې جبر عادي شي او مسلسل زغم کوي او ودرېږي نه د حق غوښتنه نه کوي او حق د پاره ودرېږي نه هغه کامونه تل غلامۍ کې ژوند کوي او که تاسو غلامۍ ژوند خوښوئ نو خامخا ورته کښېنئ زه خو یې نه خوښوم نه یې خو زه ځان نه خوښوم او نه یې خپل کام نه خوښوم که زما کام په
په غلامه کې ژوند کوي زما را روان نسل زما بچی به ماته ذاته پوس کوي پر را روان وخت کې چې تاسو زمونږ څه وکړل نو مونږ سره خو به هیڅ جواب نی چې مونږ د ریاستي ادارو نه څه وغوښتل څنګه ورسره ودرېدو دا خپل حق ورکول په پاکستان کې ډېره غټه خبره ده د دې لپاره هغه هم زمونږ په شان قانونو لا چې اویا کاله دي زمونږ وسایل خوړلي دي اویا کاله دي زمونږ ځوانان خوړلي دي اویا کاله دي زمونږ ځمکې خوړلي دي او صرف قبایلي سیمو کې نه دي خوړلي په پښتونخوا کې هم خوړلي دي او په جنوبي پښتونخوا کې هم خوړلي دي او ټول عمر یې پښتون نه یو ترهګر یو غدار پالیشی او دغه شکل ورکړي د میډیا کې هم او په کتابونو کې هم ستا تلانی په کتابونو کې هم ډاکوانو غداران بللی دي او په میډیا کې هم ورته پالیشیانو غداران ویلی دي او دا شرم مکان دی د دې اتلان په کتابونو کې اتلان دي او زمونږ اتلان په کتابونو کې غداران دي زمونږ اتلان له په کتابونو کې ځای نشته که څوک خبره کوي که څوک د باچا خان خبره کوي وي غدار وو چې څوک د خان شهید خبره کوي وي غدار وو ای که دا ټول غداران وو که دوی د سیاست خبره کوو نو رحمان بابا څه کړي وو هغه هم هر ځای کې ټولې راله شاته کړي دي چې دا پښتون قوم خپل اتلان ونه پیژني خپل تاریخ ونه پیژني خپل هغه روښانه تاریخ او هغه خپله چې کوم هغه جګړه وه د حق پښتون ټول عمر کړې ده خو د دیر څلوېښت کاله راسې یو داسې تحریک نه و چلېدلی چې پښتون قوم یې واپس راویښ کړي هغې ته یې دا ویلي چې اوس د حق غوښتنې وخت دی خو تاسو او مونږ ټول دا خوشقسمته وخت په مونږ باندې یو ډېر خوشقسمته یو کور یو مونږه چې زمونږ په ژوند کې مونږ یو داسې تحریک راغی چې مونږ خپل د حق غوښتنه کوي شو خپل د حق لپاره ودرېدو شو او زه خبرې ډېرې زیاتې نه کوم خو یو غوښتنه به مې درنه وروڼو او زه هر ځای کې دا تکراروم هر ځای کې دا غوښتنه کوم چې هغه پورې مونږ پرمختګ نشو کولی وروڼو خویندو چې څو پورې زمونږ خویندې میندې مونږ سره نه ناست او خدای شته چې مونږ هر ځای کې خپل کام دپاره ودرېدلي یو او مونږ زمونږ هم ستاسو په شان دي وروڼه او پلاران دي او زمونږ هغې هم داسې پښتانه دي څنګه چې تاسو یې نو د خدای دپاره خپلې خویندې میندې هم په تحریک کې حصه کوي هغه چې چرته ناست یو مونږ یو مونږ سره یې کینوی او که غواړئ چې دا روان کلم روښانه وي نو خپلو میندې خویندو له خپل حقونه ورکوي او د حق په دې جګړه کې د حق په دې غوښتنه کې ولا حصه ورکوي زه یو اخرنی خپل شعر به درسره شریکوم چې یو دوه شعره دي چې وي تر څو دنیا ودانه زه ژوندی به یمه چې وي تر څو دنیا ودانه زه ژوندی به یمه د وخت سره به ځم خو وخت نه ګړندی به یمه زه په سپېڅلې کردار ځم ژوند ته رڼا بخمه زه په سپېڅلې کردار ځم ژوند ته رڼا بخمه زه به وطن آبادومه ملالۍ به یمه ډېره زیاته مننه سنا بیبي د دې نه پس رحیم شاه اډوکیټ صاحب ته خاص کوم چې راشه خپل خیالات اظهار کړي رحیم شاه اډوکیټ صاحب اډوکیټ نه یم محسود راو شاهاب شاه پټک صاحب تراش شي شاه پټک صاحب ته خاص چې راشه خپل خیالات اظهار کړي شاه پټک ترانا ولاگا ترانا ولاگا صبر ولاگا ولاگا خیر دی لګ مستی چې ورګي چار چار بیا ډیر مستړی گا او کنه لا ټیم ډیر زمستړی یو بل کس ډیوټي ولاگا ولاگا یو کس ډیوټي ولاگا محترمو زلمو